زویم د واتساپ داسې فیچر نوي فیچر د راتلو په باره کې د ټول نه اولنی پین میسج که تاسو ته په واتساپ کې یو میسج راشي تاسو پین کولی شئ که تاسو که یو کس سره چاټ کوئ په هغې کې تاسو یو میسجونه پین کولی شئ دویم په سټیټس کې یا په ویډیو کې چې تاسو ډبل کلیک پې تاسو په یوټیوب کې ویډیو ګورئ ډبل کلیک پې وکړئ سکیپ شي نو دا فیچر په واتساپ کې هم ډېر زر را روان دی که نه دا خاص کر جنکو دپاره ډېر فایدهناک دی خو پروفایل پکچر تاسو سیټ کولی شئ اول خو به تاسو یو کس له به خپل نمبر ورکړو هغه به هم ستاسو پروفایل پکچر لیدو خو اوس داسې فیچر پکې را روان دی یو خاص تاسو کم نږدې ملګري د هغو دپاره ته جدا پروفایل پکچر سیټ کولی شئ خاص کسانو دپاره جدا نو د خاص کسانو دپاره ته جدا پکچر سیټ کولی شئ او د عام کسانو دپاره جدا نو دا بل فیچر را روان دی بل څلورم په فیسبوک کې اشتهارات را روان دي کیدای شي دا تاسو ته په سټورۍ کې ښکاري په سټیټس کې یا کیدای شي میسج په ټاپ ښکاري نو کیدای شي دا فیچر راشي انسټنټ ویډیو میسج چې وایس میل باندې تاسو کلیک کوئ که نه ټاپ ټیپ پې کوئ نو هغه ویډیو میسج ته وړئ نو ډېر شي خلکو ته دا فیچر پته نه وه نو که تاسو یو کویکلی چاته میسج ویډیو میسج سینډ کوئ په دغه ذریعه یې سینډ کولی شئ بل ایمیل ویریفیکیشن پکې روان دی اکثره تاسو موبایل نمبر به زموږ نه ورک شو سیم به یې بلاک شو به د بل چا په نوم نو بیا به ته واتساپ واپس رجسټر کولی یا نه شو نو ایمیل ویریفیکیشن هم را روان دی د چا نه که نمبر څه ورک شي د هغو دپاره به دا ډېر ښه بل ملټي اکاونټ فنکشن دی په یو واتساپ کې تاسو نور اکاونټونه هم ایډ کولی شئ دا فیچر هم را روان دی نو څه فیچر چې دی د خاص کسانو دپاره رول آوټ شوي دي راوتي دي خاص ګروپ کسان دی کیدای شي دا څه راوتي څه به راوځي دا فیچر نو ځینې کسان له مخکې د واتساپ فیچر ورکوي ځینې له وروسته ورکوي نو که ستاسو څه تپوس وي تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ او دا چینل سبسکرایب کړئ